ملګرو څنګه چې تاسو په تمدل کې تصویر کوته چې تاسو لوګو مونږ څنګه سازو ډېر سیمپل آسان طریقه ده ویډیو سره پورو ګوري ویډیو سکپ کوی ما دا ټول مخکې په تاسو راشه خپل پکسلپ اپ اوپن کړئ چې کلم پکسلپ اپ اوپن کو دا غینه پس په تاسو داسې انټرفیس راوړي دا لیکل چې کوم مونږ سره دي دا به تاسو ته ډیلیټ کوي دا ډیلیټ آپشن وکړئ کړئ دا به ډیلیټ کړئ چې دا ډیلیټ کړئ دا غینه پس په تاسو ته لاندې په دې آپشن باندې کلیک واخلئ صحیح شو چې په دې کلیک واخلئ په دې کې لاندې لاړ شي صحیح په کلر باندې تاسو پر کلیک واخلئ دا غینه پس په تاسو ته په دې کلر باندې کلیک واخلئ د دې په تاسو یو کلر ځان سلیکټ کړئ تاسو یو کلر خیم دا کلر چې کوم دی دا یو کلر به تاسو سلیکټ کړئ هغه نه پس دا یو پیک وزن سره سیو کړئ دلته برابر سیو د اپشن دی په دغه باندې کلیک کړئ دلته په سیو ایز ایمیج باندې کلیک کړئ دا پیک وزن سره سیو کړئ سمپل صحیح شو سیو باندې کلیک واخلئ دا وزن سره سیو ټو ګیلری دا چې سیو کو هغه نه پس به تاسو بیا دا چلو کوئ سمپل براشي او دلته کې به تاسو دینه بیک شي دغه کې تاسو لږه تاسو بیک ګراوند تصویر لینک دی هغه لاندې ډسکرپشن کې در کومه تاسو لږه لغزګینه هغه بیک ګراوند برا ډاونلوډ کړئ پرام ګیلری ته ورشي هغه تصویر بزن سره دلته کې اډ کړئ سمپل صحیح شو دا یو تصویر د دې لینک ما ډسکرپشن کې راکړی دا تاسو سره سمپل اډ کړئ چې کلم دا اډ کو د ټول مخکې تاسو دلته کې بر په 3 ډاټ باندې کلیک واخلئ دلته کې په ایمیج سایز باندې کلیک کړئ او دې کې تاسو په کسٹم باندې کلیک واخلئ او په دې کې تاسو دا یو آپشن سلیکټ کړئ بیا نمبر بیا په اوکے باندې کلیک کړئ چې کلم په تاګه باندې کلیک کوو هغه نه پس تاسو بیا سمپل دا شروع کړئ چې خبر راشي او دې کې دا یو آپشن تاسو ښکاري دا یو لاندې پر ایمنس کې دا کوم آپشن په دې کلیک کړئ د شیپ په دې شیپ باندې کلیک کړئ او بیا دلته کې دوباره په دې آپشن کلیک کړئ دا لاندې چې کوم غشره په دې باندې کلیک کړئ دا ګول دایره چې کومه دا به سلیکټ کړئ چې کلم دا سلیکټ کړئ هغه نه پس تاسو دا شروع کړئ سمپل به دا راغټ کړئ دا صحیح شو چې دا سره راغټ کو هغه نه پس تاسو دا شروع کړئ چې سمپل به دا چې کم کړئ صحیح شو د دې کې دا لاندې کرخه دا به کم کړئ لاندې ولاړ شي د سټروک ته په سټروک دا سټروک چې کوم دی دا به تاسو سره راغټ کړئ صحیح شو کم از کم یو 20 ته راولئ صحیح چې 20 تم راوست دا هغه نه پس تاسو په ټیک مار باندې کلیک کړئ نه بیک شي چې دینه کړه بیک شي به دې کې لاندې لاړ شي دا سلور غشي چې کوم دی په دې باندې کلیک واخلئ دلته کې به تاسو دغه سلور غشي نه د لاندې کم سلور غشي دا نور په دې باندې کلیک واخلئ د دوه غشي به سلیکټ کړئ بیا دلته کې د دوه غشي سلیکټ کړئ هغه نه پس په ټیک مار باندې کلیک کړئ چې په ټیک مار باندې کلیک وبیا تاسو دا شروع کړئ سمپل په دې کې لاندې لاړ شي دا آپشن چې کوم دی صحیح شو دا کرخه چې کوم دی په دې باندې سمپل کلیک واخلئ په دې کې تاسو کلیک کړئ کم تصویر چې تاسو اوس وخت یې سیو هغه تصویر بدن سره د دې کې نه راوخلئ صحیح شو د دې کې هغه تصویر زه ګورم هغه تصویر به تاسو سمپل د دې کې نه سره راوخلئ دا تصویر د تصویر موږ سره راغله په دې باندې تاسو کلیک واخلئ چې په دې کلیک واخلئ دلته کې تاسو به ټیک مار باندې کلیک کړئ دا تصویر به تاسو سره په دې کې تاسو ولګي چې دا څه کله تاسو سره ولګي دا غنه پس به تاسو سمپل دا شروع کړئ دلته کې به سر کې تاسو ښکاری په دې باندې تاسو کلیک واخلئ دا چې کوم دی په دې کلیک واخلئ د دې کې به طالب په آپشن باندې کلیک کړئ بیا دوباره په دا کلیک واخلئ صحیح شو دا غنه پس چې کله تاسو په دا کلیک واخلئ د بیک شي په ټیک مار په کلیک کړئ زموږ دا کار چې کوم دی دا وشو صحیح شو دا غنه پس به تاسو دلته کې سمپل راشي دا ای لاندې لیکل پر ای باندې به تاسو سمپل کلیک واخلئ دلته کې په ټیکسټ باندې کلیک واخلئ په دې کې به تاسو خپل د اکاونټ چې کوم نیمي دا غي بټ کې لیکئ څنګه چې زموږ ټیکنیکل پښتون د نو په ټیو لیکم او پی وو لیکم دا غنه پس پټن باندې تاسو کلیک واخلئ بیا په اوکے باندې کلیک کړئ بیا چې په اوکے کلیک وکړئ بل اندر شي او دا غسل ورغه شي دوباره کلیک کړئ دا دوه آپشن به تاسو کلیک کړئ دا زموږ مینس تراشي دا تاسو راغټ کړئ یاسي تاسو کته شي په دغه طریقه باندې دا تاسو داسي راغټ کړئ چې دا راغټ کړئ هغه پس په ټیک مار کلیک کړئ په دې کې تاسو راټ شي دلته کې فونټ صحیح شو په فونټ باندې کلیک واخلئ او دلته کې مای فونټ باندې کلیک کړئ د فونټ لینک په ډسکرپشن کې پروت دی تاسو ته شي هغه ځینې سره دا فونټ چې کوم دی دا ډاونلوډ کولای شئ صحیح شو دا غنه پس چې کوم دی په دې کې تاسو دا فونټ چې کوم دی دا سلیکټ کړئ صحیح شو دا فونټ دی هغه نه پس په اوکے باندې کلیک واخلئ چې په اوکے کلیک واخلئ دا غنه پس تاسو بیک شي تاسو ته شم سره دا پی چې کوم دی دا د نیم غونډه کې راغلی دی په دې موږ دوباره کلیک کوو دغه سي او په دې کې بدلته کې موږ یو ډیش ورکو صحیح شو هغه نه پس بٹن باندې کلیک واخلو بیا په اوکے باندې کلیک کوو زموږ سره چې کوم دی دا په دغه طریقه باندې تاسو کله شي راغی هغه نه پس به تاسو راغټ کوي په دې کې تاسو دغه سي برابر ولګوي صحیح شو دا مینس کې به ولګوي چې موږ لګو هغه نه پس په دې کې لاندې لاړ شي او دلته کې یو آپشن تاسو کوته شي په دې شیډو آپشن دی په شیډو پر آپشن باندې کلیک کړئ دا پسې آن کړئ چې تم پسې آن کو لاندې بلاټ شي دا پسې انیبل کړئ هغه نه پس په ټیک مار کلیک کړئ دینه به تاسو بیک شي چې دینه کله بیک شي هغه نه پس به تاسو دلته کې تاسو لاندې ښکاری په دې آپشن باندې دوباره کلیک واخلئ د دې په شیډو باندې کلیک کړئ دلته کې تاسو په دې شیډو باندې په دې آپشن باندې کلیک واخلئ په دې کې تاسو دا یو چې کوم دی دا آپشن صحیح شو دا یو وخت تاسو کلیک کړئ چې دا کلیک کو تاسو کوته شم سره بس داسې انټرفیس راشي دا به تاسو د بره سایډ نه داسې راکته کوي صحیح شو تاسو کوته شي داسې داسې قسم دغه به تاسو کوي صحیح شو داسې تم تاسو کو دغه نه پس په ټیک مار باندې کلیک کړئ دا چې کوم دی لګ راغټ کړئ داسې او د یو سایډ نه داسې روټیټ کړئ داسې تاو وي صحیح شو او دا براوړې په دې کې داسې ور پټ کړئ دا به داسې نورم راغټ کړئ صحیح شو داسې چې کله تاسو راغټ کو تاسو کله شي په دغه طریقه به راغټ کړئ دغه ځای کې به تاسو ور پټ کړئ دغه صحیح شو دغه کراس په ور پټ کړئ هغه نه پس دام کله پټ کو هغه نه پس به کې دلته تاسو ته ښکاری دلته کې کاپی لیکل پرې کاپی باندې کلیک کړئ دا به دوه شي صحیح شو دا به دله چې کوم د کلر بده یو لا زیړ کلر سلیکټ کړئ صحیح شو کلر باندې کلر آن کړئ دله په کلر چې کوم دی زیړ سلیکټ کړئ
دې کې تاسو کلر ته راشي او زیړ کلر چې کوم دی هغه به دلته سلیکټ کړئ. هغه نه پس په ټیک مار باندې به کلیک کړئ. دا به لږ راغټ کړئ داسې دا به راوړئ د دې سره به یو شان دي کوي دغه ځای کې به ولګوئ. دې کې به تاسو بر دا یو آپشن تاسو ښکاري په دغه باندې به کلیک کړئ. دې ځای کې نه به دا یو ونیسئ دباو دا به داسې بوځئ بره دا چې بره بوتلو د هغې نه پس چې کوم دی د باندې دوباره به کلیک کړئ. تاسو کتای شئ موږ سره چې کوم دی دا داسې په دې طریقه باندې راغی صحیح شوه. دلته کې تاسو ته کتای شئ دا بلاول دلته کې پټ کړئ دغسې یو شان دا یو هم پټ کړو دا بل چې کوم دی دا سپین دا په لپاس څخه شین پټ کړئ. دې له به کلر چې کوم دی کلر به دې هم چینج کړئ سور کلر صحیح شوه. په دې کلر باندې به کلیک واخلئ دا پسې آن کړئ. چې دا پسې آن کړو په دې ځای کې به تاسو دلته کې سمپل پیج جیم پر آپشن باندې کلیک واخلئ. په دې کې به دغه یو کلر چې کوم دی دې له هم سلیکټ کړئ صحیح شوه. دا کلر به داسې سور سلیکټ کړئ دې له صحیح شوه. څنګه چې تاسو ته بیک ګراوند کلر دی دغه شان دی به سلیکټ کړئ. دا به چې کوم دی دا به تاسو وړوکی کړئ داسې صحیح شوه. چې دا هم وړوکی کړو دا به دې کې سره یو شان دی برابر کړئ چې دا سیټ کړئ زموږ زیړ کلر راشي صحیح شوه. سیټ کړئ دغسې د هغې نه پس چې کله دا تاسو وکړو تاسو کولای شئ زموږ پیک چې کوم دی هغه په دغه طریقه باندې تیار شو صحیح شو. دا په دې کې ښه برابر راولئ صحیح شوه. تاسو کولای شئ په دغه طریقه باندې چې کله برابر راوځي هغه نه پس به تاسو دلته کې بر په هغه شي باندې کلیک واخلئ په دې آپشن باندې بر به یې سر کړئ او دا چې کوم دي دا دواړه داسې کې لاندې یو آپشن تاسو ښکاري په دې آپشن باندې به کلیک واخلئ. چې په دې کلیک واخلئ دا دواړه چې کوم دي دا به میچ کوي یو شانتي کوي چې یو شانتي په دې ټیک مار باندې به کلیک کړئ دا به موږ سره لاک شي صحیح شوه. چې کله تاسو سره لاک شو تاسو کتای شئ په دغه ځای کې دې کې تاسو دلته کې پر ا باندې لاندې کلیک واخلئ په دې ټکسټ باندې به کلیک کړئ. په دې کې تاسو نور څه سره ولیکئ چې څه سره تاسو لیکئ صحیح شوه. نو زه به سره ولیکم اونلی ایډیټینګ صحیح شوه. تاسو دغه چې په څه په باره کې هغه به تاسو لیکلی شئ صحیح شوه. ستاسو چینل چې د څه په باره کې دا به دغه شانتې ولیکئ دا به داسې راوړئ داسې به داسې تا کوئ روټیټ به یې کوئ دغسې به یې ولګوئ صحیح شو. تاسو کولای شئ په دغه طریقه باندې چې په دغه طریقه هم کله ولګوو د هغې نه پس به تاسو بیا شروع کړئ چې دې کې لاندې لاړ شئ دې له فونټ چې کوم دی فونټ باندې به کلیک کړئ او په دې کې دلته کې یو فونټ دی په دې پکسلپ کې خپل فونټ دی صحیح شو. دلته لاندې به لاړ شئ او دلته کې یو فونټ دی تاسو ښیم نیوس دغه نیوس چې کوم فونټ دی په دې به کلیک کړئ او اوکې به کلیک کړئ صحیح شوه. تاسو کولای شئ چې کوم دغه هغه په دغه طریقه باندې تیار شو. د هغې نه پس دا سیو کوئ دغه سیو د آپشن به کلیک کړئ سیو ایز ایمیج باندې به کلیک کړئ دلته کې سیو ټو ګیلري باندې به کلیک کړئ ستاسو پیک به تاسو سره سیو شي. امید لرم چې ویډیو مو خوښ شوي ویډیو مو خوښ شوي ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ په حال باندې کلیک کړئ زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. نو اسماله راکړئ اجازه ته. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.